د سپتمبر د 11مې د حملو د یاد مراسم په نیویارک کې د زنګونو په کړنګولو سره پیل شول. په دې ځای کې لومړی الوتکه له ودانۍ سره جنګول شوې وه. د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر جو بایدن نن په ویرجینیا کې د امریکا په دفاع وزارت کې په دغو مراسمو کې ګډون وکړ. هغه یو وار بیا له افغانستانه د امریکا د ټولو ځواکونو د وتلو د پریکړې دفاع وکړه. انتقاد کوونکي د بایدن له دغو څرګندونو سره موافق نه دي. په وروستیو کې د امریکا د متحده ایالاتونو په مشرانو جرګه کې د اقلیتونو مشر مچ مکانل وویل چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د ایستلو لپاره د جو بایدن پریکړه د غمیزې او د طالبانو د بیا واکمنېدو سبب شوه. افغانستان بیا د ترورستانو په خوندي ځای بدلیږي. د امریکا ورستۍ حمله چې د ایمن الزواهری د وژل کېدو سبب شوه، په واقعیت کې زموږ د استخباراتي ادارو د یوې لسیزې د کار نتیجه وه. د 2001 کال د سپتمبر پر 11مه حمله د امریکا په معاصر تاریخ کې تر ټولو خونړۍ بلل شوې دي. د هغې ورځې پر سهار څلور الوتکې د 19 کسانو لخوا تښتول شوې وې. له دې جملې دوه الوتکې د نیویارک د نړیوال سوداګریز مرکز پر دو دنګو ودانیو ولګېدې. په پایله کې د نیویارک تر ټولو دنګه ودانۍ ونړېده. بل الوتکه د دفاع وزارت پر ودانۍ ولګېده او څلورمه الوتکه په پنسلوانیا ایالت کې پر یوې کروندې نسکوره شوه. د ټولو قربانیانو شمیر نږدې 3000 وښودل شو. دغو بریدونو امریکا ته میلیاردونه ډالره مالی زیان هم واړوه. د بریدونو مسؤلیت القاعده شبکې چې هغه مهال له طالبانو سره نږدې اړیکې درلودې ومانه. له دغو بریدونو د 21 کلونو په تیریدو اوس وضعیت بدل شوی. امریکا خپل ټول ځواکونه له افغانستانه ایستلی او طالبان بیا واک ته رسیدلی دي. طالبانو دا ځل امریکا او نورو هیوادونو ته ډاډ ورکړی چې د افغانستان له خاورې به پر کوم هیواد برید نه کیږي. په کابل کې د القاعده شبکې د مشر ایمان الزواهری وژل کېدو بیا د طالبانو د دغې ژمنې په تړاو شکونه پیدا کړي. الزواهری د اسامه بن لادن او خالد شیخ محمد تر څنګ د سپتمبر د 11مې بریدونو اصلي طراح و.